نن 8 مارچ دی او 8 مارچ د ښځو د عالمي ورځې په مناسبت باندې نمانځل کېږي. خو زه چې د دې کال د دې ورځې په مناسبت باندې د خپل وطن د خپلې خاورې مور ته، لور ته، خور ته ګورم، ښځې ذات ته ګورم، نو یو سوال را پیدا شي چې آیا موږ دې له څه حقونه ورکړو یا دې څه حقونه ترلاسه کړو. دا زموږ د ذاتي ژوند هم یو المیه ده، خو د ریاست په حواله باندې چې کومې ذمهوارۍ جوړیږي د ښځې ذات په ریاست باندې، نو هغه ذمهوارۍ ریاست هم نه پوره کوي، نه یې پوره کړي دي. ما ډېر موندړوان دی، تقریبا دا 1987 کې ما د خپلې لور دپاره یو نظم لیکلو. دا د هغې اولنی کال و، نو د پیدایش اولنی کال نو ما د هغې دپاره یو نظم ولیکو. خو زه چې دا نظم اوس هم ګورم نو ما ته داسې ښکاري لکه چې هغه وخت او دې وخت کې هېڅ فرق نشته. نو په دغه حواله زه دا نظم پیش کوم د 8 مارچ د عالمي ورځې د ښځو د عالمي ورځې په مناسبت باندې. د دې نظم عنوان دی ضمانت. زما د ګل غوندې نازکې بچې د ګلچینانو خطر نه پیژنې، زما د تور بخت د رڼا پلوشې ته د حالاتو قبر نه پیژنې. ستا د وړو وړو پډونو قربان لکه بلبل خوږې چړچکې وهې، په کومه خاوره چې خړپوسې کوې سبا به دلته کې تړتکې وهې. چې په وړو پاپو را منډې کې ته خیال مې ناڅاپه ویښوې د خوبه، دواړه لاسونه مې په مخ راکاږې زما احساس را لټوې د خوبه. تا ته زما غېږه محفوظه ښکاري، تا ته زما غېږه محفوظه ښکاري، ته زما سترګو کې پناه لټوې. تا چې سویره واخلي ماله راشي، ته زما لاسو کې بقا لټوې. خو زه هم ستا په شان یریږم لورې، خو زه هم ستا په شان یریږم لورې، ځکه چې هر طرف د جنګ یره ده. موږ د بارودو جزیره کې اوسو او د بمونو او د زور غره ده. ستا په شان ډېر نیازبین تنکي ګلونه، ستا په شان ډېر نیازبین تنکي ګلونه جنګ کې پیدا شو او په جنګ کې مړه شو. ستا د همزولو غېږې اور دي اور دي د خپلو ځمکو په لمبور واته شو. چې تا ته ګورم ته خړپوسې کوې، چې تا ته ګورم ته خړپوسې کوې، نو زه یریږم چې په اور ګرځې. ته لا د خپل سبا نه نه یې خبر، خو زه پوهېږم چې په ګور ګرځې. د لږو تندو خطرې ډېرې شوې، د لږو تندو خطرې ډېرې شوې، سیندونه اوس شو کاتسالي پیدا شوه. د غني خدای خدایي راغونډه شوله، غریبي لنګه شوه، ګراني پیدا شوه. هغه واړه هم ستا په شان ولورې، هغه واړه هم ستا په شان ولورې چې لږو تندو و جنګونو مړه کړل. د هغې هم ستا په شان موره پلارو، خو جنګ تباه کړل او بمونو مړه کړل. اوس خو ستا ژوند هم ماته مرګ ښکاري، اوس خو ستا ژوند هم ماته مرګ ښکاري. سوچ کوم چې تا له حفاظت پیدا کړم، زه به هله پوهېږم ستا په مینه چې ستا د ژوند څه ضمانت پیدا کړم.